زمارو كم خلق شيغي د الله د محارم او بيزتي کوي حتى کوي داغي محارم سري مار کوم شي ان شاء الله حرام کړی دي د دې حال ګوري دا سوخ کار کې سوکه پټ کوي زن خلق خو کار لګياري الله چې کوم شي حرام کړی دي هغه کولا او بر سر عام داغي بيزتي کوي داغي مبارک خو الله رب العالمين دا فیصله کړی د نبی دوی انا مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سی حدیث امام بخاری نقل کردے کل امتی معافا الا المجاہرین زمان طول امتیان بمعافی مگر کم خلق چیغی پا جہر پانی گناہ کئی خکار گناہ کئی اس باق نسادی بنے کے دلام حارم داغی حتک کئی داغی بیزتی کئی دیتا معافی نشی کے دلے ہوئی کل امتی معافا الا المجاہرین دائی ببارکی خود نبی داوے لی زن خلق دست دے چیغی پر پگوٹ کے محارم دا اللہ داغی بیزتی کئی اللہ چی کم شیر حرام کڑی دے داغی ارتکاب کئی بلکل سخیال نساتی چی پا ما با نسوک مقرر دے او ما سوک انی دائی سخیال نساتی منگلک دا قشان تبیبا کئیو دائی پا بارکیا مشہور حدیث دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دیر دا غور حدیث دے تول ملگری دی زان سر نور کی یاد دم دے تاستمخ کی خوبیم وارے وارتیم کی محاسبہ چی کرد اخپل زان کوئی دا حدیث لگ زان ترا مخیط کوئی منگل اگیاو جماعت تم رازو دلتا دمس مسجد تم رازو تلاوتنم کو درسم کو ذکر اسکارم کو لیکن دا غی سر سر بے انتحاق کو دا حرماتو داللہ داللہ محارم دا غی حد تک دا غی بیزتی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے امام ابن ماجہ حدیث تقل کردے بے اسناد صحیح نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لَأَعْلَمَنَّا اقواما من امتی یعطون یوم القیامت خام خاز پیجنم سخلق زماد امتنا چپورز قیامت پراشی بحسنات امثال جمال اتحاما چر اتحاما دا غرون پشاد دا غوٹ غوٹ نیکی ورسر ورسری سپن سپن نیکی ورسر ورسری دا اتحاما غرون دا پارب کی دی ابحا طرف تڑیر غوٹ دنگ دنگ غرون ری دکو نا غوٹ غوٹ دنگ دنگ غرون داگی پشاد تا نیکی ورسر ورسری دیری بولاری دار پلانی نیکی دی دار پلانی نیکی دی ورانی والتا دی بم خوشانی چی آجی اسو پیدا ماتا ملاوی گی فیجعلها اللہ عز و جل حباء منثورا اللہ رب العالمین باتی دوڑا جوڑا کیس بیوال وزی دا دے نیکو با اس حیثیت نہیں دا با زرے زرے صفر درجت برا ورزی گی دیکھو بڑے خوشحالے ہوتا فیجعلها اللہ حباء منثورا اللہ باتی دوڑا جوڑا کی چوابیل وزی صحابہ اکرام دیر غمزد خلکو صوبان رضی اللہ عنہ فرمائل یا رسول اللہ صفهم لنا جلهم لنا یا رسول اللہ منتر خلق صفت بیان کا منتر خلق واضح کا اللہ نکون منهم یا رسول اللہ چلت بدا خلق کی منگ داخل دش دلی خلق لگ حقیقت منت بیان کا دا کم خلق دے واوری زمارون لگا پغور سر واوری دزر پخو گنو بائی دا خبر ازان سر واوری نوٹ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم خبردار داستا سرون مسلمانان دی ومن جلدتکم ستاسو دا پوستکی ندی ستاسو سر اینم شریک تا اسلامی خواتم داگی سر دی کریم گو خلق دی لا الہ الا اللہ ویلی دا یا خدون من اللیل کما تا خدون دش بیبت تحجدم کئی لکت سنگ چی تاسو تحجد کوئی دا خدا خلق ببارک دا حکم دے چی کم دش بیت تحجد کئی ولالی بیائن انجام دا دے کم سڑے چی تحجدم نکئی صرف فرائز دا کئی دا غبت سا انجامی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یا خدون من اللیل کما تا خدون دش بیب عبادت کئی لکت سنگ چی تاسو دش بی عبادت کوئی ولیکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتحکوها لیکن داغ خلقو چی کلب لگزان لشول خلقو لا چا بنلی دل سیڑ تبشو او دا اللہ محارم کب شیر چا اللہ بحرام کرو داغی ارتکاب بکاو داغی ارتکاب بکاو سمر نوجوانان دی سمر دیندار خلق زان تویم ظاہر ہے کہ چیو گوری داغی شکل و صورت دیر خیست معلومی گی دیر مزدار معلومی گی ظاہر ہے کہ داغ زکر اسکار تلاوتونا روجی وغیرہ دا دیر مزداری خلکو تا بزرخ کار کی گی پزایرہ کی بعد اصلا دیر جاڑیم خلکو تا مجلس کی بجاڑیم دیر زیاد لیکن کلچ شپشی
یا کله ورځ یو ځان له پکور کې په کمره کې ناش تي نبي کم قسم کارونه دی نه کوي په خپل موبایل باندې کم قسم کارونه نه کوي دی په خپل لپ ټاپ باندې دی په موبایل باندې کم قسم ګندګي ګوري یوټیوب چې کله دی کولاو کی یا فیسبوک دی کوله کولاو کی یو ویډیو مخه ترازی ګندا هغه ګوري لک صبر کړه بلم بیا ګورم بے پکی بلم ګوري بلم ګوري ورنه وزی په شان صدا قشا ورنه وزی پکی مسلسل لا ویډیو غانه دی ګوري یو ورځ دو بل ورځ دو بل ورځ دو مسلسل دی ګوري دی خود ځان ناشته کچرت مشر راشی پلار راشی مور راشی بل سوک راشی سره بنکی زګر هغه په ډول ډیر آسان دی بندول څه مشکل نه دی زر بندیږي دی ګند فلمونه پر بند فلمونه ګوري زر هغه بند کې بیا اوداسو کې جمعات تم راشي هلته درس تم بې کینی دم هغه خلک دی او بیا چې کله په دې فیسبوک باندې یا په یوټیوب باندې ګند فلم وګوري یوازې په هغه اکتفا هم نه کوي واټساپ باندې په میسنجر باندې په نورو اشیاو باندې دی چیټنګ کم چې کوي د پردو زنانو سره د پردو جینکو تور سر سره دی چیټنګ کم کوي ډېر ګنده چیټنګ کوي هلته ګنده بیهوده نازیب الفاظ هم استعمالوي هلته او بیا راوځي هلته په مانځه کې په سب کې ودرېږي دا کا خلق دی انتهکو بمحارم الله لږ یوټیوب کو علاوه لږ فکر وکړه ځان سره فیسبوک کې ویډیو ګوره لږ ځان سره فکر وکړه دا کوم قسم ویډیو ده ستا په خوا کې خو تیار سو کې دار ناست دی ما ینفذ من قول الا لديه رقیب عتید ته خو که د خولې نه یوه خبره راوباسي هغه هم دلیل لیکي لا لیدل څه کې لیکي نه لا خبره هم دلیل لیکي هلته دا وایي هغه خلک دی زما وروڼه مونږ کله دا سوچ کړی دی چې زه خو جومات ته م زما زه تلاوت هم کوم زه درس و تدریس هم کوم قرآن ته م کینم او د شپې تهجد هم کوم او چې کله بیا یوټیوب کولاو کړم موبایل کولاو کوم ګنده فلمونه او ګنده ګانې پکې څه ګورم دې حدیث ته بلک زه سوچ نه کوم زما وروڼه د الله د محارمو حتک د هغې بې عزتي او بې احترامي مه کوئ نه به کوئ انشاءالله تعالی